حتى نكون في أشهد أن لا إله إلا لما الله. حضر ودن نزول نزول بدل کوئی کسی میں نزول کو ڈائریکٹ بابو سلام کو لائے گی امام نمک کے ہونے شدی ہاں امام نمک څنګه أشهد امام نه دا ټول ودا غفنه سیستم خونه وګوره انت خو دا غری شي زین نشته زین نه دا أشهد أن محمد رسول الله. دا څومره وګوره دا خان أشهد ولا کیمرا دی أن خو محمد شرمول نه کوي بیا وګوره رسول حي على الصلاة. دیکھو وګوره حي على الصلاة. دیکھو چې کوم ستوري ښکاري هغه دی حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله